السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پوره ریکارڈنگ کوو دی خیر سلام رول نن ستری ملي تا کومه چې د زلزله ملاله او د سوره تیال تاسو ته شیو نن د اختر ریس ده او مزه اختر مزدګرم ده په دې کې تاسو ته نوې لیدل شي دې په تیاری کې لګیا دی او بازار دې پروګرام شروع دی نن مخکې تاسو ته پوره ویډیو کوو السلام سلام او ملا چې دا د ابو سبا لګي خو سبا نه دی پروګرام چې کوم وي عادي نن نه لګي دا د ویل چې په دې کې دې کدي خلک دي رم وي او دیو بلی لو کونه خلک راغلي دي چلګوټی دی به کې سودا لگا 50 انار ولا سماشر بتو سکارا کولی شر بتو سکارولا دا سپور میچر ګوټی دی 50 روپے دونا دا انار لګی دی وما لګی دی دی چپس وبونه چپس کی دا مشین تا وخی ترینا دارا سا شربتو باسی دا ګلاسونه رکوی پتا سو باندې سکرولا خالص انار ولا اسکا دا کابل اور شربتو نم دی شربتو نم لګی دی سبا بو دو شربت چې دا خلک بیچی هر خو شربت دی دا کی بلی ورود لګی دی پدیر شپه ګلاس پدیر شپه ګلاس ته یا نور شربت اسکا چې کوم ډول رایگان وای چې زمون پړې وجود کې د وینې کمې دی نو دا ستا په دې وجود کې د وینې کمې برابرې چې کوم ډول رایگان وای چې زمون نو میلا با سټینګ لګې دی دلته کې دی چپس خلاصې د وینې کمې برابرې ان شاء الله په دې رنګ کې مو چپس ته ریږي او ستې اور دی ورز راغلی بس نره نره ساس که بکره چی الله دی خیر وکړي مشومان و مینا را دا مینا خراب نشی دلده که ایس کریم لگه ره کم پولا دیو ایس کریم ده اس تیاره دی لگه ده دی که یو زول ملگره ده موجه و پدازه رولو تو سر بخبر شیر کی سلام علیکم سنگ اختار مبارک سنگ شی مینوال ده بسی یل غوری بوده سر دمک چه تا مسافر دی کورا السلام علیکم اختار مبارک شا الو السلام علیکم اختار مبارک شا تاسو ډیر ډیر مبارک شا مسافرو او مسافر باندې مې ډیر دوا سلام ما ترم نختر مبارکي اول اول ځکه چې د دې خوشحالي خبره ده او دلته خدای ډیر زبردست میله ده ډیر میلی باندې چې خدای میله بند نه شو بغیر دې کرونا نه او دلته ډیر خلک راځي دې ډیر کلو ناراضي غیر چا پیر سمره کلی دې ټو دلته راځي او یو ورځ میله یو غډی زبردست میله سلیخانه کې هم وي ادم ډیر زبردست میله او مسافر خدای پاک خپل وطن ته راواله خو په خوشحالو سره خو په خپلو منګولو سره خو په ارمانونو سره او ښه سره د دولت سره چې تاسو بدل لګي باندې میله وکئ او ګرځئ رو ګرځئ او انجوی وکئ او خوشحالي وکئ خپلو یارانو دوستانو خپلو ماشومانو سره ښه خوشحالي تو راته وکئ او څه خرچه مرچه وکئ یو بده سیزونه میزونه والی بیک خپل وطن ته بل وطن ته ځئ نو خیر دی او تاسو خدای پاک مو بل اختر ته بیرا ولا کچری ال دکی وای نن نو به بل اختر ته خدای پاک مو قربانی اختر ته را ولا او خدای پاک مو خیر خیر سره بیرا ولا انتظار بو کو انتظار بو کوي او ډیر به خوشحالی سره تاسو ډیر ډیر میرا باندې یو چې بلې پیره ته چکر راو وای قربانی بو موشي اختر بو موشي او میله بو موشي او خو خوشحالی بو کوي بس به بوزي مې ډیر ډیر میرا باندې د الله په امان او خوشاله اوسي او اختر مو مبارک شه او دمر مو مبارک شه سومره دې مان لری وای او کنه تاسو ګره مسافرو دلته چې راځي نو خو په اقتصاد سره په ودس کې به راځي دا سینا چې غریب سړی د تو راتو کیږي او لری شه او لری شه نه دا کار به ونکي خامخا ګورې سر له شل دي روپۍ به ته ورکي چې ځان له پیسه والي هسېنه چې ځان ټیټ ته پاسه کو نیغ نیغ ګرځئ نیغ نیغ به نه ګرځئ دا ویلې دا د زلوزو میله ده د بل چا نه دلته کې به خپله خاني نه کې کچرې کې خو لږ څه به ورکې او که نه زه ګورم خان ته او خان ګوري اسمان ته
انا قرباني هذه بدا يوم القري ودادي مويا دي كوتلي كلان كي بودي وسيدلو دل ده كده بل ملقري ده دام رافل ده السلام عليكم خير هذا سلام ماشي بس دا ملقري توس سره خپل سو خبري شير كده او سي ولدو كده سره هم شير كلو توس بو خوشاله مي جي چاتا کباب ولا بسو يا خو ماماجي ده کنه سبوسني شي دا ورور وای چې ماما جی دا کیمرا ونه سې چې سوې پکې یا موږ پکې سم نه وایو ها ها نو سی ویلې شو ها ها کومه ډیر سخت دی یار سخت دی ها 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 دې دی آسان کی امين کومه درو کنه بیا کبا را سم مخته را سم بس مینوالو تاسو دا میلا چې دا انجوی کوي ډیر مسافر د دې ځای د چکوم نور دی هغه به دا ډیره مسکایي یادایی به دا میلا ډیره ځکه چې په دې ځای کې هغه یو زور یادګار وي چې په دې ځای کې دا هغه یو خپل ټیم تیر کړی وي ډیر به خوشحاله زه خپله تقریبا پنځلس شپاړس کاله وشو چې دې ته زه بعد علي ته کې راغلم څنګه چې ښی تقریبا پنځه شپږ کاله وشو چې زه دلته راغلم ډېر حالات چینجنګ دي او مخکې چې څنګه وه نو یقینا تبدیلي پکې ډېره راغلي ده دلته کې ګورو چې مخکې څه صورتحال دی هلته کې چې کوم دي ابوړي چخې دي مخکې به خلکو دا غا کولو لیبې به په دغې کې کوي اوس پکې دا کشتۍ اوس لیبې پکې نوي نوي راغلي دي خو دا یو هغه چې ابوړي چخ چې دی دا خو پکې زوړ سیستم دی نو خپل ویډیو څو خیر ساتو تاسو به دا ویډیو چې کومه ده تاسو شیر کوو نو زه سم مخکې سو غالي ته کورولو کو کړه دا یار تو غلی یو سونه نه دی ګوره ته پرې دا ګورو ها را سم نه والو دل دکې کومې چې ټونګې به مخکې یو سکیدلې ټونګونه دی یو اسفلی جوړه کړې وي او پاره باندې دا کسان کینی خپل اسفلی په باندې کې ودی په باندې خپل مزدوري کوي او دا خبره ډېر ټیم نه روانه نه اوس نه ده او دا غي کیمرې په سر غتو سې دیدل شي اغه کاس په کې راولا دی بل راشه دا که سوان په کې راو پس دوی دې زی وا مشغوله ده هر انسان غوړي چې را زه په دې کې یو دوی دې په یو غټه ما او پاره باندې چې کوم ده زه دا غا کو ته وسمه نو مطلب دا چې دلته کې تاسو دې دل شي او دا نور یو سپیلو لیدا ته په دې کې باندې وشه دا پاکستانی استغول دی پوش می او منډی تړی دی وای صبح نه چکر دی او هغه 50 روپے چکر دی ها ها زم زای یو مزدوری ده دی شروع کړی ځوان دی فورا بس سا شا خبره سوک سره سو کی چاته لاس وګنه نسی دا سمح قابل نه پښاپور نه دي سما ملي کی وي زلزو ملي کی دا یانا ډېر رښتیا تاسو دې دل شي چې سبات دې ملي من خبره خبردار چې سبات دې ملي رئیس ده او نن چې کوم دي د بل خلګ را وته دي دا به سبات چې کومه دا دوبلې را غاڼه وي او په اوس ټیم کې چې دي دوه کلی دي دي لوکي خلګ دې خپل پلی لوکي نه خلګ راغلي دي سا هغه ځون ته سټینګ کوي او ای وی رئیس دې پوره دې دمره خوري کوي دمره لټونه او شپې دې په دغه ډول ټونه دل دکې لګي او بیا چې کوم دغه نوره تیوري ده څوک بونسونه لګي څوک ځان د ټینټونه لګي او دا مې یو ډېر ستره خوري ده ډېر ستر تکلیف ده دل دکې زکه تاسو دې دل شي غني ماشين لګي دل دې غونډه سوزکی په سره وستلې ده او دې په دې کې خپل یو مزدوري کوي دل دکې ینا په خيجي اوس دې راشه یې نه اوسه ډیلی کوټلی کلان نو کوټلی کلان دبل دا څه پالتې څه بیا نه ودره وته نه ما دوله اوسه کوم چې تیم ته بار راو ته ما وو کوم نو دا وی مو چې روان یو دې الی بو شارتا چې نه مو چې نه نه خپل څه مونږ چې نه
مخکې لاړ شو. دا مو یې راوړلو دې لیبو سایډ ته. دلته کې ماشومان چې کوم دي ټولې وایي اوس جمپنګ چې کوم دي جمپنګ دپاره دی خپل یو سامانونه راوړي چې په دې کې هغې جمپنګ کوي. اوس ټایم کې خو ستر لګیا دي او دا اصل کې وي د وړو دپاره خو پاکستان دی هر څه پکې چلیږي. ګرمي ده، موسم ګرم شوی دی خو الله دې رحم وکړي چې باران وشي. او دا هغه زړې ټولې دي چې مخکې به دلته کې موږ راتللو ډېر وخت مخکې او څه خلک به دېنه مخکې راغلي وي او بلکې راغلي نه مخکې راغلي وو. نو دا دولیچه کې چې کوم دي هغې لیدلي دي چې نن یې کیمرې په سترګه تاسو ته وشي او تاسو به دېنه خوند ولې تاسو ته به هغه زوړ وخت راتازه شي او تاسو به دېنه خپل خوند ولې او یو زوړ یاد به تاسو تازه کړي. مشومان دی پدې کې جمپینګ کوي او دې کې ډینجر ده چې مشومان دی د پویږي ناسب جمپونه وای دې کې د سترګې ځای کې ده شي دم خوشیدلم شي څنګه چې هغه ټولونه لګیدلې دي هغه څخه څوک تیریږي هم نو خوشیدنې چانس ډیر ده. په بابا لاله دې خیر وتی پاکستان دې څوک چې لکه خیال نه سوتی سیفتی دبره نه وي دغه شي صادق دغه ځای کې چې کوم دی رنګ لیبه د دې لګې کړې ده او دېته پیسو دپاره دوی پیسو لیبه ده. بس هر یو انسان یو ځان ته یو خپل ګیم شروع کړی دی چا څنګه پیسې وګټلې. دلته موږ راوختلو دلته جمپنګ دی خو زیات کړ نقصان خبره دا ده ما خپله الرجیک دی مټینه خوره ده دېنه دوړه پوسي انسان صحت دپاره ټینګ نه ده ما سای خرابیږي دی دا کشته هم ده په دې کې به سبا خلک چې کوم دي په دې کې به ځوان دي او دا یې بجلی سره ریلیټډ ده جنریټر لګېدلی هلته کې دا پکې راوله خوشحال شوي اوکې پکې وګه دا هم ډینجر دی دې نه ماشومان غورځېدلی هم شي نو وګوره دسه چې دمره نږدو پاسي دا کوي لاړ وي دا دې پله روسي داسې او دا انسان خوژول هم شي او په خوژول شي چې ډیسیبل کوی شي دا ټیم پکې شته دی او انسان ډیسیبل کولی هم شي. ستر کسان پکې ناست دي اصل کې دي ماشومانو دپاره خو ستر کسان پکې ناست دي. دا په مونیټر دی وګوره مخکې دسه دا د وړکي اختر میله ده سبا به دې نه زیات غوبل زیات وي نن چې کوم دی نن خلک شته خو دې په دوچن به سبا وي بس هغې لاندې سیره ځان ته جوړه کړي موټرسایکلو تعداد زیات دی وګوره څومره ویلاړې وي سبا به دې نه زیاتې وي.
بالدوام ما روان وصل. لا دخلتك يا غاوش صح. هلا ميجي دراي فروت بقوله. اوه اوه يلا صالة خاغة سر نموية خوستم كي رولو وصلون دي كوزيجو دا غزيتا شفا دي اكي سس دي دو اكباب کرده دي پارا دما سيطن كي لگا دي ويريز دي پارا اوگوري اي دي كوتلي کلا جي جي دارس دا شربت وباسي دا ګلاسونه دا کوي خالص انار دا د کابل او د کندهار مشهور انار دی دا غرغل انار دی دا خپل انار دی رورا لخوند لپاره د مزید لپاره د زیکی لپاره پدیر شو ته ګلاس پدیر شو یو نو پښتنه وچ زیکای څنګه دا صفا انار ولوسکا زیکای څنګه دا دوستو خدا بدورونه شربت چی او هغه چې کوم دی چې زیکای شاده دلته کې ټول دا جوړیږي بچا دې بلښنه وکړي دا ټول دا جوړیږي مخکې چې کوم موږ په الرګي نه ټول دا جوړ کړی و دا اوس دې په جدید ماشینونه جوړ دي په دې کې وره وچی بلونه وته دې کې وره وچی سیټینګ وکړي دا ته وایي دې سره الان دې مخونه لګیدلې دي هغه سره دې الان دې ټول دا وځي څنګه چې دا جوړ شول اما ماجی الوس په ذریعہ باندې دا غوړو ته جوړي دې په تو ولګو نو دا دانا شر دانا رو شربت په پکلي په دکان په بازار کې دا پاتیا په سل دې کې ګلاس ورته هغه دګونه لګیدلې دي دې شکی دي وې ماما قدم راواله کدا شي و ودت راغلیو دا سدي دیګه جی لره بګره کولا ولا شل شان دی دې کې لره ده او د دې لری په دغه عبد الله کې صاحب خراب شو او ګارو دې شکایو کې لری دي نه لا لره یا نو بیا الو بیا دا تاسو په خیال دا به خلص شي سبا ان شاء الله دې یو الله نن په الله نن امید دې ها ها موږ ټول مهنت دې خرسي دي بابا صحیح ده کوالټي خو به به خرسيږي ان شاء الله بالکل صحیح خبره ښه خبره ښه خبره بس الله دې کامیاب کی خوش خیر دیږي په دمره ګرمي ده په دې ګرمه کې تاسو دې په اړه کوشش کوئ چې دا ویډیو تاسو دې په اړه شاو نه جوړ کوئ دې ګرمه هغه تاسو دې نه پاته لګی چې دمره غني پروت دی په دې کې هدا نه به سبیا ته چې دې شربتونه کیږي وسته نه کیږي او سبب ته نه کیږي یا دوه کام دي هر ځای کې غني او ماشینونه لګیدلې دي او غني او شربت په دې نه وستي څنګه چې دا ورون لګیږي په دې ځای کې وګورم شربت وبوسی دې نه دې سره باندې راشي اوسم کې شربت لګیږي دې نه هی هغه اوسو ګلاس ته 50 روپے ها دغه تیار شولو او دا چانه کې چې دغه نه ګیلاسونه د لور شي دا خلک چی دغه ځکه خبره ها ګان دې شي ملي کوم ګان دې ودی دې کې پروت دې کابو سبا خبره کوي پای دلته کې ټیکې ملي ټیکې دو چکن ټیکا دا دې کې لګای دي دو ورون لګای دي سو باندې سیخته دې شو به ونی ها دې شو به ونی سیخته لګای دا خپل کوشش کوي سپیشل دیجه سپیشل چکن سیخته دلته کې مشومانو لیبه سامان چکم دی پروت دی اما خیال سدل دک یا نومالی کنه دا السلام علیکم څنګه خی صبح نه چینج ته 200 روپے باندې
مونږ د ډیلی کوډ نکلان ودی کا ډیلی کوډ نکلان دیمانه او نکړ شي چی شي بون دیمانه دیمانه راسي دا مخکې ټیم کې چې کوم دی مو یو دا نومې دی کلی دا یې اوس هغه زور یو تازه شول په دې کې تاسو لیدل شي ا دې لاس په مهنت باندې دا کور کې او دا نومې په باندې لیکي اوس په تاسو په مخ کې دا ډیری کوډ لیکلان چې دا ابو لیکي نو تاسو بیا وی نه چې په دې باندې سیمه مهنت کیږي ها دا خبرې ورسته دي او دا زبردست شه ده بریټ سپیلنګ ته ولي کما دته به زه سپیلنګ دی کما او بیا به دغه سپیلنګ چې کوم دی په دې هغه باندې مشتری کې په دغه کوم یو هغه چې مو یې خوښ کړ دا بیجر په دغه به کې باندې راځي کنه دلی کوټلی کلا ها دا چې کومه مخکې لاس په ذریعہ باندې لیکل شو اوس په کې دا ماشين راغله ده ماشين په ذریعہ باندې لیکي دغه چې ټیکنالوژي زیاته شوې ده نو هر څه سہولت هم موجود ده D-A-I-L-Y کمل شو ادا نماز کومدا په لیکوي باندې مکمل شو سپدې د تکلر ورکی او کلر سبا دا نوم چې دا به دا شوکیږي چې تاسو ولیکل د نماز کې د ګلو ولګولو د ګلو سره چې کوم دا کلر دی دا وچ وی کلر دا په باندې وچی نو دا کله راغی سره وښنلې Thank you.
کمپلیم شو ماشاءالله تاسو دا لیدل شي چې څومره ښایستا کلر سره د پخپل لاس په هنر باندې دا جوړ کړو داسې تاسو سبا دپاره دلته راتللی شئ او داسې تاسو خپلې ښایستا ښایستا نامې تاسو خپله لیکلی شئ ډېر ښایستا طریقې سره ولیکلو مهرباني ولګو دلته کې مماجي ناست دی دې سره چې کوم دی ګیټارې دي او دا نو شکل چې کوم دی او دې کې بنګړي هم دي دا خرڅي مماجي دې باندې نامې لیکي په څه طریقه باندې دې نامې لیکي ټکونو باندې او دا په څو باندې دی دو سو پچاس دی او دا په څو دی 150 دی مونږ چې تا نامه درکړو هغه په ولیکي نامه ورته ورکړه هغه دې باندې نه راځي ښځه ټیک ده په دې باندې دا نامې لیکلی شي خو چونکې هغه مویه نامه چې کومه ده ډېلي کوډ لیکلن استره ده نو په دې باندې تاسې لکه نورې وړې وړې نامې لیکلی شي خو هغې سوټک په ذریعه باندې لیکلی شي چې کوم ټکیي دغه ټکونې په ذریعه باندې دلته هغه ځوان خرڅېږي دا هغه ځوان دي او تاسې چې کوم ګورئ او بس دا سپین هغه ځوان دي او کیدای شي چې ازغه وي دا مټوک په نه وي ځکه چې شکل نه لیدلی شو خو اکثر په تیزابه باندې دغه وینځلی شي نو کیدای شي تیزابه باندې وینځلی وي مخکې دوی ځکه چې سیټنګ ډېر لګې کړی دی یعنې تمبیون وختي دا ټیم کې نه و وختي دا خدای سبیا دی پوره دا دومره سیسټم لګیا دی دلته کې وګوره تمبیون دی دومره سیټنګ وکړو دومره وختي ټیم کې دا نه و خو اوس ټیم کې دا تمبیون ولګېدلو دی سری دپاره باران دی بچکي نه دی دپاره دا سیسټم یې وکړو کټوې راخلی پابل ته وی ګروسا ها ګروسا هغه به کې چوب کدم هغه راغلی دی زړه سره دغه یی ګول کې څومره خلک روان دی وګوره دا موټر سایکل وی ډیسیبل دی خورا ترې په یو ډیسې موټر سایکل دی او دا ډیسیبل خلک چلی دی پلاړو د دې کې یو ملګری دی عالم زیب چې کټوې خلمه د مې سا کټوې په کې واله اس ابو دی فورا سیل چې کوم دی نن مویا په تاسو باندې وکړو یې کې بری په سترګا به تاسو ته ورسټو شي دی خیال سره د دې کې کټوې دی نو علم زه هغه دی روان دی دې کې به تاسو ته منګي مې لويږي دا ویني ها بس دا ټول دی خوري نه جوړ سامان دی دلته کې او خزانه به کې پراتې دي ولا ولا توتيون چې دی هغه دی پوره دو چمونو دی پوره ولا توتيون په دې کې خپل جوړ دی جوړي کټوې په سودا ها غاټه 500 دا وړا 400 روپیا دا 400 باندې دا وړا دلته کې مو یا بای لګې کړی دا او
وشو فاينل ریډیل زم چې وشو په سو باندې ریډیل وشو 350 باندې غاټه کا وړه نه دو باندې غاټه نه وډو کنه دا وړه چې دا په 350 روپے باندې دو مو یو خسته ده دا صحیح ده هزار ولا لگا دې کې څه مسله و دا ولې صحیح ده ها مطلب دې کې کونی دي اوس دې پوېږي کنه په لکه اسې پښتن کوو چې د کستخ دسه دې کې هغه وي چینجینګ وي نه چې دا صحیح ده دکاندار ده خو تاسو ته یې مونږ نه خبره وکړه ا وای مراد سره یې کا زیرا ولا ما زیرا سا دو غټ منګی دي سپین وګوره غټ منګی دي دا سې اکثر مخ کې وښوم ورته واغه شو نکاله کی دي رساد یې کې بل نو د بولین چخې د گیدلې دي هغه ځکه دو اکثر مشومان دی فورا دو سیکل بیا خستلې چې کله وړه بو او قدم بیا خستلو ګرځیدنی دی فورا به دو سیکل چې دی دو به استعمالولې او دو به کې اوسه پرشتاره دو می یو زولی اتګور دی دغه بولی چخ په مخ کې په دغه ځای اوس په دغه ځای دی ډېر وخت نه په دغه ځای باندې دی کوٹن پرتی دی گوڑی می اپریش دس روشا روش دا مخکې ټرکونه وو خو هغه د سټیلو به هلته دې ته به سټیل لګېدلی وو اوس مکمل چې دا لرګي نه جوړ دی او دا به مخکې د سټیل نه جوړ وو د ټرک اوس یې ډیزاین لنګ چینج دی ټریکټر پکې شته دا ویني دا ټریکټر دی بس مشومان نه پر لیبر او تلی دي او کس ما کس هم دلته کې خوراکي جوړي شي دې کې رول سمو سارا او ابرا سي دي وسره دوم په هي پکوري مو سره دار مون دے جزب کے پوکھ کا نمکین دو خولیر اسپیشل دکان دے اور غاٹ دکان دے دو 16 لاکھ دکان دے تسے دی دو دو سامان تا نوستی ہا دا خسی او اکم زی ہا اے بٹے ندل دا غلے دی سیزون دا او گورا ہا دا غا کی برا دا چھ مخ کی دیاج نہ بخال گورا لا پائے کی بدیاج پٹون بو پکیو ہا ڈیر پان دکان دکنا ہا دو کورم نکی او تے دیکھی کٹونا نہ پٹون دی اور دو دیو بو تو موچا دا دیکھ بوبا چھے بیا با پی اوبل بانی ولی دو اور دو دی چارو تو موچا دا حکوما دغا چارے پی کیا چی دلے شی اور دو تش لیٹر دے لیٹر دو چھے خانس کی بیا با تسی ہا دو سو پی سو دی دو سو پی سو دی تو وش مارا چھے سو پی سو دی دا حساب کئی حساب کے غلطی جی ڈیر لکونی حساب دے 250
250 دا ټوله سیب دا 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 او دا خراب دا خسیب ته دوه خرسی بیا چې دا خرچی بیا به ته ځي ستر دوکان یې کولاو کړی دی بیا چې دا درې سیزونه دي دا چې خرڅ کړم بیا به زه ځم که زه ته پیسې درکړم دا ته به لاړ شي دې ځنه چې پیسې ته درکړم ته به لاړ شي هزار دا سامان ګډ که دا واخله دا کور ته اوسه زه به تا ته دې پیسې درکړم بیا خپله مرضي ده خو زه ورته دې اسانتې دې بورم دا دوه سامان راټول کړه دا د چې هغه دې راټول کړه دا څه دې راټول کړه تا نه دی ها صحیح ده خیر دی ورته وایم چې دا ویوسه پیسې به ته زه درکړم څه دې دپاره ناست دي دا څوک اخلي صحیح ده نه نه ما اخلم ویې کړم لرې کړم چې دا دوه نیمه سوه ده درې سوه وله ودی نه سه ښه به ځه ځه دې ضرورت وي دغه شانې ماشومان دي غریبي ده ګران او ګراني ده هر سړی دی هغه ته راوتلی دی خو بس الله تعالی دې نور وس موږ ته راکړي چې داسې خلکو ته مویه مدد وکړو دا ماشوم دی روان دی کوم ټیم نه دلته کې ناست دی او دغه تاسې سامان دی کیمرې په سترګه باندې ولیدلی شو دا دوو درېو سیزونو ته پاتې نه څه شي دی چې ته نه یې راخیستلی وو هغې ته ناست دی چې دا زه خرڅوم په دوه نیم سوه روپۍ باندې ما ورته درې سوه روپۍ ورکړي چې زه دې ځای نه سه پاته نشته بټۍ یاده کړه بټۍ یاده کړه چې بټۍ کې هم نه راغلی نو بټۍ کې هم خو دې ځای نه لرې دی دا خو یې زولځای میلا ده په مهرباني کوې داسې خلکو خیال نه وي چې ساتې دا یو ماشوم دی کیدای شي دا د یو کور د خرچې یوه ذریعه وي چې هغې دې ته تمه کېږي چې دا مې زړی دی او دا به موږ ته رزق ګټي نو داسې کوشش کوې داسې خلک څه شي کې دا ته پرېږده مړه موږ په کومه خبره لګیو او دلته کې چې کوم دي په ډرای فروټ دلته کې به لاږي او بس دا دوکانونه دي ماښام تیم شولو چپس هم لګیا دي او چې دغه څه شی پخیږي رسا رنګ نه ډاک پخیږي خو څه شی دی دا هم لرای ماته لاږي ها دلته کې چې کوم دی دا هم لرای پخیږي هغه ځای کې لرای پروت دی یې کې لرای پروت دی هلته کې لرې پخیږي مطلب یې دې ځای خلک چې کوم دي یو بل علاقو ده د هغې لرې شوکین زیات دي لرای خوري ټوله دې هم لګیا دي اوس تیاری کوي د سبا د پاره دوم بولی چې خېدي لګای دي دې په ځوان ته زه سیټ کې یو لګای الکسا ماما له ونه مخ کې نه لګای ونه مخ بس ونه میلا ته وګور زی دلو او تاسو ته مو دې میزي ملي ریزلټ کوم ده هم تاسو ته ډیر کو خپل مو وچه شو درته ولا ودغه دې راز جوړ شلو دې پلو دوم شومان دی وګوره دغه سره روان دی نو څه څوک شته ده نو ایسو کو څه دشته سیب کړي په راته دوی روان کړي دي روان دي دغه سیا خپل انده او خدای دې خیر وکړي چې ته غلط سیټ ته لوړ نشې یا څوک یې بونه زی رای پلوټ لګېدلې دي که باران شو بیا به چېرته ځې که باران شو تاسو ته خو سیفټي څه نشته که نه چتوه باندې خو تاسو کار نه کیږي کنه سیفټي نشته ده خو خدای دې خیر وکړي پاس ورځ ته بیا هغه ولګوه هغه سایډ ته ورځ راغلي ده او وختي باران څاڅکی نره نره ورته لیدلو خو الله دې خیر وکړي چې دا میلا خرابه نه شي هر څه الله تعالی کوي زموږ په واسکې دا نه دي خو بس حال به کوو چې الله تعالی دې خپل رحم وکړي او بعد ماشومانو ته دې وګوري چې دې خپل میلاو کې په کال کې دغه دوه میلې وي هېواد یې وړکي اختر هېواد یې ستر اختر عالم چې دی غټ شاپینګ وکړلو څو دړې دې واخېستو څو دړې دې واخېستو
نیم کے جی نیم کے جی ٹکے میں اگاز نو جو ٹولر جا کی بعد اگاز سوتلی دا میدا دی وچ نمو ایک دڑے دی او خستو بدو مروچ بدو مو پر تنو نی سی زاچ وز دی خیر سره بس کوم ڈاکٹر ته سی دل تک گنڈی رے دی نو په سابو دی پر ته رے لګی دل لګی گنڈی رے ته یوری شي پر دی اغه سپوی کی او بابا جی چې کوم دی هغه په گنڈی رے او کټکونه باندې لګای دی بس روان چلو دی خیر سره هلته کې مو ګوډی وی لوړ کړی دی ګوډی ته درته سو ځکه چې د ماښام ازانونه نری نری اورمه چې لګی دي او بس دلته کې دا ماشین هم لګېدلی ګني سربات چې پرون چې کوم دی منډې تړې وې اخري روژا وه او ډېرې منډې تړې وې او اوس چې کوم دی دغه د نن خوله ازاده شوې ده بس الله تعالی دې ټولو د روژې قبولې منظورې کړي او موږ روان یو خپل ګوډي طرف ته په دې کې ګوډی مې لوړ کړی دی او موږ سره ستونزه کې یم دغه د راووتلی ځای نه او بس پوهه د دې نه کلي پلسو بس دا ویډیو په دې باندې اینډ کوو ویډیو وګورئ خوان ته نه واخلئ